خدای خودی په خپل قدرتونو باندې را ولا روپی دی ډیر ډیر په لاسونو باندې را ولا او چې په کوم اراده تل بل وطن ته مزدوری لا مسافر رب دی پاغه امیدونو باندې را ولا. جی بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو کتونکو السلام علیکم. زه استاد رور سجاد علی اخونزاده ما دا وخت موجودی ما په بنیر تحصیل چغرزی کې را سره موجود دی. یو جانا پہچانا نوم چې د ستاره مختاج نه دی دغه شیرونو به تاسو اوریدلې مې پیز الحق پیسې بو دغه سره باندې یو نوې مرکه کو چې هغه نن کم شیرونه راوړلې او اورو به دي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه له پیز الحق وای خی جون څنګه تیری ګرور جون بس روان دی تیری ګیار نو ختیری گزاره نن دې سره وړلې مینوالو لپاره نن خو مې شیرونه راوړلې او سو بس په خپل په شیرونه مې غلطی پکې نو هغه هم بخپل جاتیم کنه ما ته بخپل زغه خو نه ما ماشاءالله ډیر خی یو سو شیرونه بو یم مسافر لپاره مې شاعری راوړل ماشاءالله مسافر را دینم بی کا مسافر را دینم بی کا اوب ته مو یم بیا چې بغیر زازه چې سویم لګنو زو دسی یم هم نه خو لکه سړی خو په شیر کې هر سوې کنه بالکل بغیر د غمه غریب سره خوشحالی نه وی هر وخت نیمګړی وي پوره به سیالی نه وی ډیر خبر بغیر د غم د غریب سره خوشحالی نه وی هر وخت نیمګړی وي پوره به سیالی نه وی او ساکی په لپو شراب راکا چې یوس کمزو ساکی په لپو شراب راکا چې یوس کمزو ننی به خیر دی می کده کی دی پیاله نه وی او ته کمی پیغلی چې خاون پر نشوخت شي تا هغه پیغلی سره غوګونو کې والی نه وی ډیر خدا بیا وایا ته کمی پیغلی چې خاون پر نشوخت شي تا هغه پیغلی سره غوګونو کې والی نه وی او تل ها خلق زکاتونو پسې ګرځي تل ها خلق زکاتونو پسې ګرځي چې ډیر بے وس وي خپل کور نه باړی نه وی واه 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 او ما پوره مخاند د ځانه توبه وباسا ما پوره مخاند د ځانه توبه وباسا زما د خیر دی په کمیس پوره تنه نه وی ډیر خ دی ډیر خ ما پوره مخاند د ځانه توبه وباسا زما د خیر دی په کمیس پوره تنه نه وی او زما پزړه باندې چې ځان لستیریږي زما پزړه باندې چې ځان لستیریږي کدا په بل شنو مزه به د ځواني نه وی ډیر خ دی ډیر خ دی کی زو پی سومره تکلیفونه نه تیریګم سجاده کی زو پی سومره تکلیفونه نه تیریګم زما بچی به وره دومره دروانه نه وی وسی پسترګو کې پویګم چې وینم وسی پسترګو کې پویګم چې وینم وسی پزړه کې خغه مینه په خوانی نه وی واه واه کزا یې هر کلم یا زمانه شولې را کزا یه هر کلم یا زمانش ولی را زبا دمخان نیم او داب درخانی نیم دیر خواه دیر خواه او تل مخنتونا کلاوونا پکی غاڑی تل مخنتونا کلاوونا پکی غاڑی مخبتونا پی دل خق پاسانه نیم دیر خواه دیر خواه بل بسر ڈالی که منوال زرا کتا سلیدی در زرا نکی گی او گورا چی سکی گی واه د تسلی دی د زړه نکیږي نو وګوره چې سکیږي ډیر روپۍ نشته دی دومره مې په جیب کې دي چې ستا پسری پرانجه کیږي یو کړی چې په دوه نیم زره ډبه وړي په درې نیم زره تروړه کیږي په دې خبره شکر دی وخت له گزاره کیږي خورایي ماما ته وویل ستا سره مې سکیږي بیا درېمګړي راواتو بیا به په جرګه کیږي بیا سپته نه لګي چې بیا به په کیسه کیږي او دورونه په ویشوران وی دا به دوباره کیږي او راشه پیر وګوره په دې راشه پیر وګوره په دې باندې پیریان راځي په دې جنې چپا کیږي راشه پیر وګوره په دې باندې پیریان راځي په دې جنې چپا کیږي او بیا سپنسه راغله دې د غره سر کې بيزي سره یې د غره د سر ټپ کېږي دا شته ګنا به معاف شي خو نور ګنا به ته نه کوي ما پی خوم په توبه کېږي او چې زه په دې مینې ما دا غوړې د وس نه نه ته دې ډیره موده کېږي ډیر خره دا بیا وایي چې زه په دې مینې ما دا غوړې د وس نه نه ته دې ډیره موده کېږي
ايش وره آسان نه دي ايش کی شوگیره کیگی ايش سړی شاعر کی هو په شعر کی تجربه کیگی ايش وره آسان نه دي ايش کی شوگیره کیگی ايش سړی شاعر کی هو په شعر کی تجربه کیگی او تد فیض الحق نامه واخله په خپل خله باندې دوم رزت تسلا کوي مړ استا پی سکی ډیر خره ډیر خره منوالو ماشاءالله ډیر خولي شیرونه وي وي د مسافر د پارمیم شیرونه راولینو هغه به تیم اورو جی ابا خیر کوي چې دروغ نه دی پرشیا یمین شوه ته پچا یې ز پتا یمین شوه دا یوازې می دسترګو د لیدو خبره نه و ته زړګی سره په سلا یمین شوه وا ډیر دا یوازې می دسترګو د لیدو خبره نه و ته زړګی سره په سلا یمین شوه اوس په هغه کې ترس ناراضی اسچری وس په هغه کې ترس ناراضی اسچری ز په داسې بے وفا یمین شوه او کته پوس میته نو کو نو وادو کته پوس میته نو کو نو وادو بیا می وې په خطا یمین شوه ډیر غره ډیر غره را پسینه شي غمازه مار به وخري را پسینه شي غمازه مار به وخري ته جدای ز جدای یمین شوه او زنی زنی خو به وس په ما پویږي فیض الحق ډیر د پو یمین شوه ډیر خدای ماشاءالله لګه حد ده حقیقت لګه په اخره کې ښکارا نو مسافر ورونو ته خدای شیر علیکم چې خدای خدای په خپل قدرتونو باندې راواله روپی دی ډیر ډیر په لاسونو باندې راواله ماشاءالله خدای خدای په خپل قدرتونو باندې راواله روپی دی ډیر ډیر په لاسونو باندې راواله او چې په کوم اراده تلې بل وطن ته مزدوری لا مسافر رب دی پاغه امیدونو باندې راواله واه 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 مننت می ورته وکنه نه غنه پات کیږي مننت می ورته وکنه نه غنه پات کیږي کان د ازه د بارانه وریس په غرونو باندې راواله او چې څوک په عاشقانو پوری خان دی کی ملنډي چې څوک په عاشقانو پوری خان دی کی ملنډي یو زل مین تو په دغه زړونو باندې راواله ډیر خله ډیر خله حد کړل لگا او چې یو ګلاس مسکله نه وی بل دلاسو کی تیار وی چې یو ګلاس مسکله نه وی بل دلاسو کی تیار وی ساکینن خو می داسې په جوشونه باندې راواله وای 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 بورې بدر لړه کی کمزه د خپل پټینا بورې بدر لړه کی کمزه د خپل پټینا ملنګ تا خوده په زکاتونو باندې راواله او داتې چې په توخپه کې را لګی راته نامړ دی داتې چې په توخپه کې را لګی راته نامړ دی نامه زما په دغه رومالونو باندې راواله او خغا د فیض الحق پښتنه نه کی کالو سر کې وای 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 حد حد لکه ها خغا د فیض الحق پښتنه نه کی کالو سر کې ریبار وسته په مينتون باندې راواله ډیر ډیر